السلام علیکم دوستانو، شروع لایف سر کا پسر کرالو او تاریخ چې کوم ده 29/1/2022 په دې ټیم کې مور دے شاکورت نا دے اسپاتال دے طرف ترالو چھے دو کم توس اسپاتال بینے او دو آغا مو پاکے شروع کری دی انشاءاللہ و تعالی چھے دو کم آغا دی دو سیٹوالی دی دو انشاءاللہ و تعالی تیزے سے شروع دی چھے دو کم پرگرام دے مجھ چھے کم میشن دے دے چھے کم دے دو زیونہ بکو دو زیونہ خالی دی دو بورے نا دو بور تو چھے دو لش برا بیا اکری دے طرف تا کوشش مجھ دا دے دوستانو چھے توس تا مشکارا خبر کو بیدن نالے چھے کم دے دا کان دا ایدے لاندے طرف گورو چھے بھائی دا خود چاکدنے مابدنے ندے ان شاء اللہ تعالی چې موږ نسه کې زیات تاسو ته مشکورا شو یوټیوب چینل ته سبسکرایب کوئ درته او زه کې درته شو چې دا اوس موږ لګای یو مزدوران حضرات لګای دي چې دا کوم حالات بینې ته زرین درته په کیسه کور کې څه کمه پېښه شته زرین دا ان شاء الله تعالی دا به کوو دا سي چې کوم نه هغه ان شاء الله تعالی چې کوم دې سره ان شاء الله تعالی دوه کوم دې موته دوه بو کو او په مخ کې موږ کروان منزل لون دې پوښ الله تعالی دوه خلکو پیسې دې الله دې دوه تاجر عظیم مل کې کوم مصرا په دې هغه کې عیسی خلی او بس ان شاء الله تعالی دوه کور چکو دې په بده چالو کې کی سبعتا ان شاء الله تعالی سبعتا ان شاء الله تعالی دولان دې زنه دوزه کوڑی واچی چې دال لټ برابر او خو نه دلته نم پاس کنه کې شکل نیم ابي جات شي نو دا ګوره بولش کولاو شي په دغه چې دا ځلان د خالی د وی ګوره در صاحب ودی نو دا ځه چې ډاډک شي نو مینوالو موږ په خبره په یو خپل کې سه وره یا خلو کنه لکه تاسو پیسې دي مسافر او خپل مدتاب نو مختصر سره موږ ذکر در کوم چې دا تاسو ووینه مینوالو تاسو بالکل ووینه والا مخوشال آباد ساته زکه چه انسان ده سکه مه پیشه پی که خبره که راگره کوشش کوی مجده اللہ رضا ده چه مجده اللہ رضا او کو و بعد ایتم که ده ناس نپیدی آگه ده پس اخبره ما پدون اختیه ده طولو ته نیکه ده یاد پیر کیزه که چه مجده پس نه خبره که اونم وزده زور شده چه بچه پس ده سه مسکری او کو اللہ ده طولو ته ازبی تو پیک پیر کی چه شک وار کهی خود شو و دوا وار تا کول شو ولی چه دنیا ده دریا بیا پیرکه برا وزی نو پده که ده هر چه یو اخپل آگا ده خو خبری دی او دے ٹائم کے جکم نے مجھے سعید سے کمی دا کو 24 اور مجھے وقف کڑے دے دیتا جے سعید پکے موجود بھی سعید ہے یا کنا ان شاء اللہ تعالی رولو کنا مکی بس داسی دیو نو گورو چا کوم وتا ضرورت می او بس کوم مکی روانو چ کون تک ضرورت غوری بس حال تبو آغا کو کور مطلب دو دین نه نی بود دو تر سن لے دو نو تو شو جے دو خلی دی لاندے دو دا کو نہ دا کنا او جے کوم دے سڑک اصل ایریا دا نو ام مش پدے ک ور کو پدے نہ تے ک ور کو جاگ پے ک کور چلوشی او بس اللہ دے ٹولو خلق سے شو کیو تے اللہ دے ور نور شو کی اللہ دے اولاد مصیبتوں نہ چاتی پروردگار دے پن ہر چیز رحم پازلو کی جو پدے کے مدد کی چانی وی کرے اللہ دے پاغوم رحم کی ویلے اچھا واسطے وی چانی وی پر اے مانے مجدا گلا شک مزہ کنا کو چار سو پخپل واس مانے پڑ دے دوم دے دل تے مش کوشش دا کچھ دا گاڑی ماری اے دے اتسو مت سونا باچی مجھ اگا دگنے او دو چ کم دے دوے اللہ رضا کر دے پوشو پدے کہ مجھ دے سیاسی تی او دے اگا گفتگو ز کنا کو چے دو دے غریبانوں اخپل پیسے راستوری اپنی مدد اپ مانے دے کوشش دے مجھ دے دوستانو چ کم وا شاہ خبر وی یا اللہ رضا خبر وی اتو است مجھ در پیش کو په دغه نه ته درته در پیش کو چې تاسو یې مو وینئ موږ درته ښکارا کو او دا چې کوم دا ډېر ډینجر ری چې کوم دی آپ کې مشک ور کول غواړو چې دوه زغا شي ان شاء الله تعالی چې موږ سومره پان راځي ان شاء الله تعالی دی وی او په دې لګي بل ځای کې بنه لګي پوښ او موږ اعظم دا چې دی الله رضا دا خو ته دې ټولو پیسې قبول کړه الله تعالی دې نور امیر کی رب عزت جلال دی یو نه بدرنګي زکه چې دنیا ته پانی دا نه زوړل شم نه بل وړل شي دغه یو عمل چې موږ نه پاتې چې موږ مستقبل بچی په تیریږي نو دا خبره بګی چې دا شخ خالګو چې دا سیسته موږ به وو یا بنو په دا سیس باندې موږ یو یادګار پاتې شي د مسافر اپنی مدد اپ باندې مدد پاتې شي نو هغه د پاره موږ کوشش دا کوو چې تاسو به همرتا چې څومره په ګډ ابزا هر یو شپ په تیریږي الله تعالی به تاسو دا اجر درکې نو دا اجر چې کوم نه اے دے نہ محروم ہے کہ دل نہ پکور اللہ تعالی دی مستنور اس دی چوپی کرا کی داس شاہ کہ مش پکے اے اللہ رضا وی والا تعالی دی پٹول رحم کی جے سوک بیماران دی فل صحت مل گئی تو کہ مخمخ تو اس ہسپتال مینے اے دے سر مخمخ مج لگا ہو چھ دا کم میشن دے انشاء اللہ تعالی شروع دے
او په دې کې چې کوم نه موږ نور مرګري چې کوم خپل خپل حساب کې اخري راکو دي او په دې نه چې راغوري په کوم هغه ورولي په ان شاء الله تعالی سبيات چې کوم نه سبيات په دې نور کار شروع وي خدا صرف موږ تاسو ته ځکه د نظر در کو چې تاسو نه دې خبر نه هغاوي او کیف په تنه به چې کوم نه دې طرف ته د زرین د چې ولر د دې طرف ته بوښو هغه و چې کوم خطرناک ګورګي دي اب موږ واو چې بس الله دې پټول راخه مو کې ویل چې دوم دې دوم ډېر خطرناک زیاده چې تاسو کوم مينه نو ډېر لوی غراز نو الله دا ان شاء الله تعالی موږ کوشش هغه کوي چې تر څه زولال دا واو په کې ویل چې دلته ګوري موري خطرای مينو چې دا غنا موږ الله حفاظت کوون کې ولا ځات ته او بس دوت نه صرف محفوظ شي باقي نو بس ان شاء الله تعالی چې دا کوم تاسو وینئ نو په دغه حالات کې والا مو نیو ګوره په کېتلو سو واخ کې یو په کېتل شوه او دګه نو زه کج دې اغاز سټول ضروري بس الله دې خیر وکړي چې سمره موسا اغا وي موږ یې کوټه نوړو په دغه کې لاره ګدور لګو کوشش مو دغه ده ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی چې څه کیږي ابو مشتاق تا ښکارا دې کو ډي سي صاحب عمر السلام علیکم پرو کا څنګه بشورو یو الحمدللہ الحمدللہ ډېر زبردست نور خپل څنګه بس ګوډ ولا ته خوش بار بار یو چلش دلته چې کوم دغه کار کیږي وروسه او چې نه مانی نو الله دې ورته هدایت ورکړي نور خپل ټیک ټاک صحیح کور یې ون شروع دې کنه دنه چې پروک پاس کوی 400 په پاس کی او دا خوشاله باد اوس مینوالو ته سلام دا ټول ته سلام وا اور ټولو ته پروفان سلام دروازه سه دو بس خوشاله باد اوس چې ویډیو ګوره او با شیر کوي در څه پدې نه ته شیر کوي چې تاسو ته هغه معنی مدد نورم کیږي په شاله الله خوشاله باد ساته او د بدرنګ ریز نه مالا ساته ځکه چې انسان محتاج دی ولاد ورکه ولاد ولاد په مشټولو راخم پازلو کی پدې د نړۍ جوړات اخلم والسلام لربر پښتانه خوشاله باد اوس او چې د کوم ګاډي تیریږي دوم تاسو وینئ چې دل تر موجه رالو بس والسلام پاکستان.